بسم الله الرحمن الرحیم. په دې کوېشن کې چې موږ نه کوم دوه شیان غوښتي وو چې یو موږ سره انوال ډپریسیشن او بل موږ سره چې دی سکیجول اف ډپریسیشن وو. نو انوال ډپریسیشن موږ معلوم کې چې زموږ په شتمنۍ باندې به هر کال چې دی 88,906 روپۍ چې دی هغه به چې راځي ډپریسیشن به راځي. اوس مونږه راځو سکیجول اف ډپریسیشن ته چې سکیجول اف ډپریسیشن به څنګه جوړیږي او لایف ټایم چې دی د دې شتمنۍ به مونږ څنګه ډپریسیشن معلومو. سکیجول اف ډپریسیشن په مدد سره مونږه د شتمنۍ د ټول عمر چې څومره شتمنۍ دوام کوي 15 کاله 10 کاله د دې ټول عمر ډپریسیشن په هغه سکیجول کې چې کېږي معلومیږي. نو راځو مونږه سکیجول اف ډپریسیشن ته. د سکیجول اف ډپریسیشن کې به ټول ناول مونږ ولیکو ډپریسیشن سکیجول اف ماشین. بیا په دې کې موږ سره 5 کالمز دي د سټریټ لاین میتھډ چې کوم موږ سره سکیجول دی ایئر دی کاست دی انوال ډپریسیشن دی اکومولیټیو ډپریسیشن دی او بوک ویلیو دی. ایئر څه ته ویل کیږي کاست څه ته ویل کیږي انوال ډپریسیشن څه ته ویل کیږي اکومولیټیو ډپریسیشن څه ته ویل کیږي بوک ویلیو څه ته ویل کیږي. دغه هر یو کالم کې به موږ کارم کوو دا به ورته ون بای ون زه ایکسپلین کوم چې د هدف څه دی. ټول نه اول راځو ایئرز ته. ایئرز نه دلته هدف د شتمنۍ استیمیټډ لایف دی چې د شتمنۍ عمر چې دی هغه څو کاله دی چې شتمنۍ څو کاله به دوام کوي. نو ایئرز چې کوم دی دا به موږ ته الریډي کوېشن کې راکړي چې د شتمنۍ استیمیټډ لایف 2 کاله 15 کاله 8 کاله 10 کاله چې هر څومره وي. نو دلته موږ ته کوېشن کې استیمیټډ لایف راکړی دی چې استیمیټډ لایف د شتمنۍ څو کاله دی 4 کاله دی. نو موږ به دلته موږ ایئرز واخلو 1 2 3 4. د شتمنۍ چې کوم استیمیټډ لایف دی هغه څومره دی 4 ایئرز دی. بیا راځو کاست ته. کاست نه هدف د شتمنۍ قیمت دی چې شتمنۍ مونږه په کوم قیمت باندې اخیستې ده. نو هغه مونږ ته الریډي په کوېشن کې راکړې وه چې هغه مونږ سره 1,60,000 چې کوم د شتمنۍ قیمت چې دی ارزښت چې کوم دی هغه مونږ سره څو روپۍ دی 1,60,000 روپۍ. نو کاست په مونږ دلته ولیکو 1,60,000. ایئرز 1 2 3 4 موږ واخیستل ځکه چې کوم استیمیټډ لایف و هغه څو کاله و 4 کاله و. مطلب دا چې د شتمنۍ به څو کاله دوام کوي 4 کاله. کاست به ایئرز به الریډي کوېشن کې په استیمیټډ لایف کې راکړي. کاست چې کوم دی قیمت ته ویل کېږي دا به موږ معلومونه الریډي به کوېشن کې راکړي چې د شتمنۍ قیمت څومره دی. نو موږ ته راکړی دی چې د شتمنۍ کاست چې کوم دی هغه څومره دی 1,60,000 1,60,000 روپۍ د دې شتمنۍ چې دی قیمت دی. اوس راځو انوال ډپریسیشن ته چې انوال ډپریسیشن څه ته ویل کیږي. انوال ډپریسیشن ویل کیږي کلنیز استهلاک ته. کلنیز استهلاک نه مطلب دا دی چې په یو کال کې به په شتمنۍ باندې څومره ډپریسیشن راځي یا یو کال کې به د شتمنۍ ارزښت څومره د استعمال په وجه کمیږي. نو انوال ډپریسیشن چې کوم دی دا موږ ته انوال ډپریسیشن به مونږ معلومو به په کوېشن کې به نه راکړی دا به مونږ معلومو د فارمول په مدد سره. او دلته الریډي مونږ معلوم کړی دی انوال ډپریسیشن چې کوم دی دا مونږ د سټریټ لاین میتھډ د فارمول په مدد سره چې کوم مونږ سره کاست ماینس سکریپ ویلیو ډیوایډډ بای استیمیټډ لایف دی د دې فارمول په مدد سره مونږ معلوم کړي چې هغه مونږ سره راغلی دی 88,906 روپۍ چې هر کال بعد د شتمنۍ ارزښت چې کوم دی هغه 88,906 روپۍ چې دی هغه څه کېږي کمیږي به. دلته موږ ولیکو 88,906. نو 88,906 به د دې شتمنۍ ارزښت هر کال د استعمال په وجه چې کېږي کمیږي به. اول کال کې به هم د دې شتمنۍ ارزښت 88,906 د استعمال په وجه کم شي. دویم کال کې به هم د دې شتمنۍ ارزښت 88,906 روپۍ د استعمال په وجه کم شي. دریم کال کې به هم د دې شتمنۍ ارزښت 88,906 د استعمال په وجه کم شي. او څلورم کال کې به هم د دې شتمنۍ ارزښت 88,906 روپۍ د استعمال په وجه شي کم شي. نو هر کال بعد شتمنۍ ارزښت څومره کمیږي 88,906 روپۍ. نو انوال ډپریسیشن ویل کېږي کلنیز استهلاک ته چې هر کال شتمنۍ باندې به څومره ډپریسیشن راځي. راځو اکومولیټیو ډپریسیشن ته. اکومولیټیو ویل کېږي مجموعي ته. ډپریسیشن ویل کېږي استهلاک ته. اکومولیټیو ډپریسیشن مجموعي استهلاک. مجموعي استهلاک نه هدف دا دی چې د دې شتمنۍ به ټوټل څومره ډپریسیشن کمیږي مجموعي به څومره کمیږي. مطلب دا چې یو کال کې به مجموعي څومره ډپریسیشن کمیږي د 2 کالو به څومره مجموعي استهلاک مطلب په دې راځي ارزښت به کمیږي. په 3 کال کې به شتمنۍ باندې مجموعي څومره ارزښت به دې کمیږي او 4 کال کې به د شتمنۍ مجموعي څومره ارزښت کمیږي. نو اکومولیټیو ډپریسیشن موږ ته ښیي مجموعي استهلاک. اکومولیټیو ډپریسیشن به څنګه معلومو.
د اول کال چې کوم انوال ډیپریسیشن دی دا به د اکومولیټیو ډیپریسیشن سره شي مساوي وي مساوي به ځکه چې انوال ډیپریسیشن نه هدف دا دی چې یو کال کې په شتمنۍ څومره ډیپریسیشن راغلی او اکومولیټیو ډیپریسیشن نه مطلب دا دی چې مجموعي په شتمنۍ څومره ارزښت راغلی نو د اول کال به انوال او اکومولیټیو ډیپریسیشن ځکه مساوي چې کوم د یو کال ډیپریسیشن په شتمنۍ راغلی خو همدغه مجموعي استهلاک دی دنه مخکې خو نور په شتمنۍ ډیپریسیشن نه و راغلی دا فرست ټایم د اول کال دی نو ځکه به انوال ډیپریسیشن او اکومولیټیو ډیپریسیشن چې دی هغه سره مساوي چې 8,900 د دویم کال چې کله مجموعي استهلاک معلومو نو 8,900 دا خو په شتمنۍ باندې 13 کال ډیپریسیشن راغلی اوس به دویم کال کې 8,900 نور په ډیپریسیشن راشي نو د 13 کال ډیپریسیشن او د دې کال ډیپریسیشن دا به سره جمع کو د دې دواړو مجموعي ته ویل کېږي اکومولیټیو ډیپریسیشن او دا به د کوم کال لپاره اکومولیټیو ډیپریسیشن راشي د دویم کال لپاره نو 8,900 جمع 8,900 دا مساوي شي 9,952 دویم کال به مونږ دلته ولیکو 9,952 نو 9,952 چې کوم دی دا مونږ سره د دوه کالو چې راغی مجموعي استهلاک مطلب دا چې یو کال کې بعد د شتمنۍ چې کوم اکومولیټیو ډیپریسیشن دی هغه په اول کال کې څومره 8,900 خو په دوه کالو کې به مجموعي استهلاک 9,952 شي ځکه چې 8,900 یو کال پر راغلی نو 8,900 په دویم کال کې بیا پې راشي نو ټوټل به دوه کالو کې په څومره راشي 9,952 اوس چې کله د دریم کال مونږه اکومولیټیو ډیپریسیشن معلومو نو 9,952 خو دوه کالو کې په ډیپریسیشن راغلی دریم کال کې به 8,900 نور په ډیپریسیشن راشي نو د 9,952 سره به 8,900 مونږ چې کو جمع کو نو د درې کالو مجموعي ډیپریسیشن به مونږ ته شي لاسته راشي چې کوم 9,952 د دې سره مونږ جمع کو 8,900 دینه مونږ سره شي 1,14,928 1,14,928 نو دا به مونږ سره راشي د درې کالو مجموعي استهلاک په درې کالو کې بعد د شتمنۍ ټوټل څومره ارزښت کمیږي 1,14,928 او چې کله مونږ د څلورم کال ډیپریسیشن معلومو مجموعي نو د 1,14,928 سره به 8,900 جمع کو نو د څلورم کال ډیپریسیشن به مونږ ته شي لاسته راشي نو د سره مونږ جمع کو 8,900 دا مونږ سره راشي 1,55,904 مطلب دا چې څلور کاله استعمال نه وروسته بعد د شتمنۍ 1,55,904 روپۍ ارزښت د استعمال په وجه چې کېږي کمیږي ان شاء الله اکومولیټیو ډیپریسیشن به کلیري اوس راځو بوک ویلیو ته چې بوک ویلیو څه ته ویل کېږي بوک ویلیو څنګه معلومیږي دې ته وروسته راځو اول راځو چې بوک ویلیو ویل کېږي څه ته چې دا کلیر شي ان شاء الله بیا د معلومولو طریقې ته راځو بوک ویلیو مونږ سره نارملی یوې هیسټوریکل کاست یوې مونږ سره مارکیټ ویلیو یو مونږ سره بوک ویلیو هیسټوریکل کاست مارکیټ ویلیو بوک ویلیو دې کې څه فرق دی دې باندې خبرې کوو هیسټوریکل کاست هغه قیمت ته ویل کېږي چې په کوم قیمت باندې مونږ شتمني اخیستي فرض مثال مونږه یو چوکۍ واخیسته په 1 جنوري 2019 کې په اول د جنوري 2019 کال کې مونږه یو شتمني چوکۍ واخیسته او د هغې قیمت څومره 2000 روپۍ په کوم قیمت چې مونږ شتمني اخیستې ده دا د شتمنۍ هیسټوریکل کاست دی هیسټوریکل کاست هغه قیمت دی چې په کوم قیمت باندې شتمني اخیستل شوې ده اوس فرض مثال اوس موږ سره 2020 دی په 2019 کې موږ په 2000 اخیستې وه
خو اوس کرنٹ په مارکیټ کې دا چوکۍ خرڅیږي فرض کوو چې په 1500 روپۍ باندې. اوس چې په مارکیټ کې شتمني په کوم قیمت سره خرڅیږي دې ته ویل کېږي مارکیټ ویلیو. هیسټوریکل کاست چې په کوم قیمت سره مونږ شتمني اخیستې ده، مارکیټ ویلیو چې په کوم قیمت سره به اوس په مارکیټ کې دا شتمني خرڅیږي. او زه دې ته چې بوک ویلیو څه ته فرض مثال مونږ په 2000 روپۍ شتمني اخیستې ده، دا هیسټوریکل کاست شو. په 1500 روپۍ دا چوکۍ په مارکیټ کې خرڅیږي، اوس دا د دې چې شوله مارکیټ ویلیو شو. اوس مونږ اخیستې په 2000 وه او په دې شتمنۍ باندې 1500 ډیپریسیشن راغی. د استعمال په وجه د دې ارزښت څومره کم شو؟ 1500. نو 2000 نه چې دا ډیپریسیشن منفي کو، هیسټوریکل کاست نه چې ډیپریسیشن ماینس کو، نو 2000 نه چې 1500 منفي کو څومره به راشي؟ 1500. دغه 1500 ته ویل کېږي بوک ویلیو. کله چې د هیسټوریکل کاست نه ډیپریسیشن لرې شي، کوم اماونټ چې پاتې کېږي دې ته ویل کېږي بوک ویلیو. خو بوک ویلیو ضرور نه ده چې هغه د مارکیټ ویلیو سره مساوي اوسیږي. کېدای شي چې بوک ویلیو د مارکیټ ویلیو نه زیاته وي، یا کېدای شي چې بوک ویلیو د مارکیټ ویلیو نه چې کم وي. خو مونږه بوک ویلیو هغه ارزښت ته ویل کېږي چې په کوم کله چې مونږ د هیسټوریکل کاست نه ډیپریسیشن لرې کو او چې کومه ویلیو پاتې شي هغې ته ویل کېږي بوک ویلیو. بوک ویلیو ضرور نه ده چې ریل ویلیو اوسیږي. ریل ویلیو مونږ سره حقیقي ویلیو د شتمنۍ چې دغه مارکیټ ویلیو ده. خو مونږ به خپل بوکس کې چې کومه دی شتمني په کومه ویلیو سره ساتو؟ په بوک ویلیو سره. نه په هیسټوریکل کاست سره ساتو، نه په مارکیټ ویلیو سره ساتو. دا به مونږ په کومه ویلیو سره ساتو؟ په بوک ویلیو سره. ولې په هیسټوریکل کاست نه ساتو؟ ولې په مارکیټ ویلیو سره نه ساتو؟ ولې په بوک ویلیو ساتو؟ ریل ویلیو مارکیټ ویلیو ده، مونږ چې دی په بوک ویلیو سره ساتو. ولې داسې کېږي؟ ولې په هیسټوریکل کاست نه ساتو؟ ولې په مارکیټ ویلیو سره نه ساتو؟ دا یو جدا بحث دی. انشاءالله چې کله مونږ ګیپ وایو په ګیپ چپټر کې به دا ټول ډیټیل سره په دې باندې بحث کوو. بوک ویلیو مونږ ویلې چې د دې هغه ویلیو ته ویل کېږي چې کله د هیسټوریکل کاست ته مونږ ډیپریسیشن چې کو ماینس کو، نو دې ته ویل کېږي بوک ویلیو. نو اوس ګورئ کله چې مونږ بوک ویلیو معلومو، نو دا 1,60,000 هیسټوریکل کاست دی، ځکه په دې باندې مونږ شتمني اخیستې ده. او دا چې کوم اکومولیټډ ډیپریسیشن دی دا د دې چې د ډیپریسیشن دی، نو د کاست نه به مونږ اکومولیټډ ډیپریسیشن منفي کوو، نو دې نه به مونږ ته بوک ویلیو چې کېږي لاسته به راځي. نو کاست مونږ سره دی 1,60,000. 1,60,000 مونږ سره کاست دی 1,60,000. او د فرست ایئر چې کوم اکومولیټډ ډیپریسیشن دی هغه مونږ سره دی 38,976. دا به مونږ سره مساوي شي 1,21,024. ون لیک 21,024 چې کوم دی دا موږ سره هغه بوک ویلو په 1,80,000 روپۍ باندې موږ شتمني اخیستې ده. 38,906 به اول کال کې د استعمال په وجه د ارزښت کم شي. نو چې کله د 1,80,000 نه 38,906 روپۍ ارزښت کم شو، نو 1,21,024 روپۍ به د ارزښت شي پاتې شي. مطلب دا چې د یو کال د استعمال نه وروسته به زموږ د شتمنۍ ارزښت څومره پاتې کېږي؟ 1,21,024 روپۍ. خو دا کومه ویلیو ده؟ بوک ویلیو. ضرور نه ده چې دا شتمني دې په مارکیټ کې په همدې باندې خرڅ شي. دې نه زیات هم خرڅېدی شي، دې نه کم هم خرڅېدی شي. هغه مارکیټ ویلیو دا جدا خبر ده. خو بوک ویلیو څومره ده؟ 1,21,024 روپۍ. کله چې مونږ د دویم کال بوک ویلیو معلومو، نو کاست خو مونږ سره سیم د هیسټوریکل کاست، دې نه به د دویم کال اکومولیټډ ډیپریسیشن مونږ منفي کو. 1,80,000 نه به 1,60,000 ماینس 77,952 دینه به شي 82,048. 82,048. مطلب دا چې کله دا شتمني مونږ 2 کاله استعمال کو، د 2 کاله استعمال نه وروسته به د شتمنۍ ارزښت 2,048 روپۍ پاتې شي. کله چې مونږ د دریم کال مونږ بوک ویلیو معلومو، نو مونږ باید د دریم کال چې کوم اکومولیټډ ډیپریسیشن دی هغه به مونږ د کاست نه شي کو ماینس کو. نو کاست مونږ سره دی 1,60,000 ماینس 1,16,928.
دې نه موږ سره راشي 43,072 43,072 مطلب دا چې د 3 کاله استعمالولو نه پس به د شتمنۍ ارزښت څومره پاتې کېږي 43,002 روپۍ او کله چې موږ د څلورم کال معلومو نو د څلورم کال چې کوم ډیپریسیشن دی اکمولیټیو هغه به د کاست نه ماینس کو کاست دی 1,60,000 ماینس 1,55,904 دې نه به راشي 4,096 مطلب دا چې کله مونږ د شتمنۍ څلور کال استعمال کو نو څلور کال نه وروسته به د دې ارزښت څومره پاتې کېږي 4,096 کوم چې مونږ سره د لاست ایئر بوک ویلیو ده د اخیری کال چې کومه بوک ویلیو ده 4,096 چې کوم سره راغله دا باید همیشه د سکریپ ویلیو سره مساوي راشي سکریپ ویلیو موږ سره څومره 4,096 او بوک ویلیو موږ سره دا 4,096 کچیرته زموږ د اخیری کال بوک ویلیو د سکریپ ویلیو سره مساوي را نغله نو مطلب زموږ کوېسچن کې به چی میسټیک وي موږ به خامخا چی کړي غلطي به کړي وګورئ پوښتنه پیدا کیږي چې ولې د لاست ایئر چې کوم بوک ویلیو دا د سکریپ ویلیو سره ولې مساوي راځي ځکه مساوي راځي چې موږ ویلیو چې شتمنۍ به ټوټل څو کاله دوام وکړي 4 کاله دوام وکړي استیمیټډ لایف 4 کاله دی او 4 کاله پس د کباړ نرخ به څومره 4,096 سکریپ ویلیو موږ ته راکړی وه نو اوس ګورئ دلته شتمنۍ دا 4م کال دی په 4 کاله وروسته شتمنۍ باندې 1,55,904 روپۍ ډیپریسیشن راغلی نو اوس چې کله 4 کاله شتمنۍ استعمال شوه نو هلته خو کوېسچن کې ویلي چې 4 کاله وروسته به دا کباړ کېږي نو مطلب دا چې دا اوس دا شتمنۍ څه شوې ده کباړ شوې ده نو د کباړ چې کله کباړ شو نو د دې ویلیو څومره پاتې شوه 4,096 او د کباړ نرخ موږ ته الریډي راکړی و چې هغه څومره 4,096 نو مطلب د لاست ایئر چې کوم بوک ویلیو ده هغه به د سکریپ ویلیو سره همیشه دپاره چې راځي مساوي راځي دا موږ سره د سټریټ لاین میتھډ د ډیپریسیشن سکیجول او موږ لایف ټایم ډیپریسیشن معلوم کړي دا موږ سره د شتمنۍ د یو کال ډیپریسیشن دی د دویم کال ډیپریسیشن دی د دریم کال ډیپریسیشن دی د څلورم کال او د اول کال مجموعي دی د دویم کال مجموعي استهلاک دی د دریم کال بیا مجموعي استهلاک دی د څلورم کال نو دا موږ سره لایف ټایم ډیپریسیشن ښیي د شتمنۍ لپاره نو نارملی چې د سټریټ لاین میتھډ چې کوم موږ سره ډیپریسیشن سکیجول دی هغه کې 5 کالمز دي چې ایئر دی کاز دی انوال ډیپریسیشن دی کمیولیټیو ډیپریسیشن دی او بوک ویل دی او دا هر یو څنګه معلومیږي دا موږ سره موږ په ډیټیل سره بحث وکړو اوس راځو تاسو اساینمنت درکوم تاسو خپل کور کې چې د ډیپریسیشن چې کوم سټریټ لاین میتھډ دی په دې باندې معلوم کړئ کوېسچن دی ا کمپنی پرچیز ا ماشین ایٹ دی کاسٹ اف افغانی 1,40,000 په 1,40,000 افغانۍ باندې چې دی مونږ یو ماشین چې دی اخیستی نو کاست یې مونږ ته راکړی 1,40,000 د استیمیټډ لایف اف د اسیټ از 10 year د دې شتمنۍ چې کوم تخمینی عمر دی هغه څو کاله دی 10 کاله دی and residual value is افغاني 20,000 او د کباړ نرخ څومره دی 1,000 دی compute the annual depreciation expense on straight line method straight line method باندې تاسو annual depreciation معلوم کړئ and prepare schedule of depreciation for the life of asset او تاسو د دې چې کوم schedule of depreciation دی هغه کې تاسو د شتمنۍ life time چې د depreciation معلوم کړئ نو دا تاسو هومورک شو دا به تاسو کور کې ان شاء الله وکړئ او د دې چې کوم هومورک تاسو وکړئ د دې پکچرز واخلئ او دا تاسو په ال ام اس باندې تاسو راولېږئ په کمنټس کې نو بیا به زه وګورم چې چا صحیح کړی چا غلط کړی نو هر یو کس کوشش وکړي چې خامخا دا کوېسچن حل